بسم الله الرحمن الرحيم نمسرا نعمت الله اوربي منونا ابقي غبنا انا نمش و استا با خیال چي دي سوکټي دي بار کي راته وایا او خلک وای چي را دي دي چي دي یو قسم لوټه دا او کله یو ټیم تا وړي او کله بل ټیم تا وړي نو بدی بار کي سوال غواړي نا مونږ تاسو له مخ کې انټرویو درکړو هغه زما فخر ټیم فرنس منګلورو استا صاحب دنه خفه کې دونو دا ټول خلک وای چې ته دا غوا کې چې چا سره نه غویلی ان شاء الله نن به لګرام غټي زګه چې جوړا کاته نه پلبی ولا کړو او دوا به ودا کړو نو الله بنن اغه له میچ ورکای خلک وای چې یاره نعمت الله چې دی هغه هغه ټیم خوخی کم چې پروګرام خکای د چاولو پروګرام کوي خبر یانی پخای نو هغه ټیم دا خوخی نہ جی آگا ہونا ہی خوش ہے کم دغو کی بس بیا بیا گا ٹیم دغئی چکم وس سوکھ بھی نہیں گا ٹھیک ہے بس وہ خوشحالی دغئی جو اس کم ٹیم میں میں آگو سر خوبا دگا کیا ہو چکم نہیں آگو سر خوبا سے ہاں سے مر گتی ایسا دوں خوراک پاوالی سر ہو جی رہا تو بخبل ہم ڈیر زیاد خوراک خوری او کم ٹیم والا چی دیا گا خوراک کے ڈیر خخا پروگرام کہیں جیسے عوامی والا ہم کہیں شہباز والا ہم کہیں جوانا کہیں جیسے باقی ٹیمان ہم لوٹتے ہیں نور ٹیمان پا حوالے سر بل پرنس نے علاوہ دی بل کم ٹیم خوخت ہے زما منگلور خوخت ہے انشاءاللہ تا جی کمیٹے نے بزودا میچ رہا لے مودا منگلور ٹیم با انشاءاللہ دی سینیم پائنل توزی کپرز کے منگلور علیوہ نو دا پرنس پا مینس کے میچ راشی نواغا بسنگی بیا او زما د سی چی جوان د یو دې ټیمان دی نو هغه جوان سپورټ کوم جوان به سپورټ کې منګلور د کډول نه راوړي منګلور د اسی مدرسه مخ کډو ته نه شم نه وړي بل کامل بیا راغلی.